سینوها د فرعون د ځانګړي طبیب یادښتونه له میلاد څخه 1350 کاله وړاندې. شپږ څلوېښتم څپرکی د جنګ د الهي د معبد پرانستل. پر همدې شپه چې تبس د نوي فرعون د تاج پوشۍ لپاره په مشالونو روښانه شوی و او موسیقۍ پکې غږېدلې، کاهنانو د مشالونو په رڼا کې د جنګ د الهي یا سخمت په معبد کې کار کاوه. دغه معبد له تیرو 40 کلونو راهیسې تړلی و. کاهنانو یې وحشي بوټي شکول. د جنګ الهي ته یې د سره کتان جامې ور واغوستلې او د جنګ او پرزیدان نښې نښانې یې پرې وټومبلې. ځکه چې آمي هورمهب ته ویلي و ای د باز زویه، یعنی هورمهب په ماشومتوب او ځواني کې تل له ځان سره یو باز ساته او باز به د ده پر سر الوت. هورمهب به ویل زه د باز زوی یم. نغارې ووهه او جنګ پیل کړه چې د مصر ملت په جنګ کې د ښکېلېدا له امله خپلې ټولې بدبختۍ او له دې ډلې څخه د درواغجن فرعون کیسه هیره کړي. جنګ پیل کړه چې دغه خلک د دې فرصت پیدا نه کړي چې پر نورو شیانو فکر وکړي او له لوږې مړه شي. هورمهبه په جنګ کې ځان نعمتونو ته ورنږدې کړه چې میرمن باکتامون د ډیر شوق او خوښۍ له کبله ستا پر لور درشي او موافقه وکړي چې له تا سره واده وکړي. له همدې امله هورمهب د آمي او نورو کاهنانو له موافقې وروسته امر وکړ چې د جنګ د الهي معبد پرانیزي. دا کار یې ځکه کوو چې وکړی شي پر بله ورځ نوموړي معبد ته ورشي او د جنګ له الهي سخمت څخه مرسته وغواړي چې سر یې د زمري او بدن یې د ښځې دی. په داسې حال کې چې نوي فرعون له خپلې میرمنې سره یو ځای د نانځکو په وسیله د مړیو د ښخولو لوبه کوله، د تبس په معبد کې د اخناتون نوم له منځه وړل کېده او د توت آنخ آمون نوم یې پر ځای لیکه. که څه هم فرعون توت آنخ آمون و، خو هیواد آمي اداره کوه، مالیه یې اخیستل او سلطنتي ځمکه به یې هر هغه چاته ورکوله چې د ده زړه غوښتل. د آمون کاهنان د بریالیتوب له امله له ډېره کبره په کالیو کې نه ځایېدل، ځکه چې ناڅاپه یې ټوله هغه شتمني ترلاسه کړه چې پخوا یې له لاسه ورکړې وه. هورمهب غوښتل چې د سیالۍ په ډګر کې له نورو وروسته پاتې نه شي او د هغه نوم مشهور شي. دغه راز خلک باید پوه شي چې د باز زوی له دې وروسته د مصر یو اصلي چارواکی دی. له همدې امله پر بله ورځ مصر په واټونو او چوکونو کې د هورمهب د عسکرو نغارو انګازې وکړې. جارچیانو به اعلانونه کول چې نن د سخمت د معبد مسی دروازه پرانستل کیږي. هورمهب له خپلو یو شمېر عسکرو سره نوموړي معبد ته ځي او د سخمت لپاره قرباني کوي. پر دې ورځ هورمهب ماته وویل چې د نندارې لپاره معبد ته لاړ شم او زه متوجه شوم چې هغه غوښتل خپل قدرت ماته وښیي. دا خبره باید وکړم. هورمهب له دې سره چې پوهېده د مصر په ملت کې به ډېر مشهور شي، خو له ډېرو تشریفاتو او تجملاتو یې کار نه واخیست. خپل آسونه او جنگي ګاډۍ یې د شترمرغ په بڼکو نوي سینګار کړي او د جنگي ګاډیو عرابې یې په زرینو پوښونو سره نوي ښکلې کړي. یوازې یې 2 لوی لرونه چې د جنګونو پر وخت یې په ګاډیو کې لګوي، دا ځل هم په ګاډیو پورې وتړل. د هغه په ګاډۍ پسې نیزه لرونکي عسکر روان ول او د هغوی پوځي پریډ پر هغه واټ انګازې کولې چې په کاڼو پوښل شوی و. له نیزه لرونکو عسکرو وروسته تورپوستي عسکر راغلل او د دې لپاره چې خپل پوځي ګامونه یو شان کړي داسې ډولونه یې غږول چې د انسان پوستکي یې پرې غوړولی و. خلک ترهېدلي ول او د هورمهب عسکرو ته یې حق پک کتل چې له ډېره مړښته یې مخونه ځلېدل او پوهېدل چې د دوی برخه خواړه هم عسکر خوري. کله چې هورمهب د معبد په مخ کې ودرېد او پر ځمکه یې ګام کېښود، نو خلکو د هغه لوړ قد او پراخه سینه ولیده. ماته په مبهم ډول دا احساس پیدا شو چې د هغوی بدبختي لا نه ده ختمه شوې او لا هم پر خپل حال پاتې ده. هورمهب له خپلو قمندانانو سره یو ځای معبد ته ننوت او کاهنانو په داسې حال کې د هغه هرکلی وکړ چې لاسونه یې په وینو سره کړي ول. د مصر له بوډاګانو پرته چې مخکې یې دغه مراسم لیدلي ول، زه او زما په څېر ډېر نور نه پوهېدل چې د جنګ د الهي معبد څنګه پرانستل کیږي. نو چې کله مې د معبد د کاهنانو په وینو ککړ لاسونه ولیدل، حیران شوم. بیا مې ولیدل چې کاهنانو هورمهب د سخمت د مجسمې پر لور بوت. سخمت هغه الهه وه چې د زمري په شان سر او د ښځې په شان سینې او تیونه یې درلودل. په دې ورځ یې د هغې ارغواني جامې په وینو سرې کړې او لندې کړې وې. د معبد هغه برخه چې د سخمت مجسمه پکې ولاړه وه سمه روښانه نه وه او داسې ښکارېده چې هورمهب هڅه کوي سخمت پر رډو سترګو وګوري.
کاهنانو د مجسمې په مخ کې هورمهب ته 3 زړونه په لاس کې ورکړل او هغه ته یې وویل چې هغه د محراب په مخ کې ټینګ کړي. ما په لومړي سر کې فکر وکړ چې دا به د سخوندر یا پسه زړونه وي، خو کله چې ښه ځیر شوم ومې لیدل چې د انسان زړونه دي. کله چې هورمهب د انسان زړونه په منګلو کې پر محراب ټینګ کړل، له زړونو څخه وینه راووتله. په دې وخت کې کاهنان د هورمهب او مجسمې پر شاوخوا ګډېدل. په وینو سرې چړې پر خپلو تندیو وهلې، له سر او تندیو یې وینې بهېدلې او پر سپینو روحاني جامو یې تویېدلې. دغه منظره ډېره بوږنوونکې وه او په کورنیو جنګونو کې د تبس د عام وژنې په شان حالت یې رامنځته کړ. کاهنانو په ډله ییزه توګه د نڅا پر وخت دغه ذکر لوست: ای هورمهب، د باز زویه، له جنګه بریالی راستون شه چې سخمت له خپل ځایه راکوزه شي او تا لوڅ په غېږ کې ونیسي. کله چې هورمهب د انسان ګرم زړونه د محراب پر سر په منګولو کې ټینګ کړل او وینه ترې وبهوله، بیا له مجسمې او محرابه لرې شو. کاهنانو په نڅا سره په داسې حال چې مخ او جامې یې سرې شوې وې هغه بدرګه کړ. هورمهب له معبده ووت، په خپله ګاډۍ کې سپور شو، بیا یې د مصر ملت ته مخ واړاوه، خپل دواړه لاسونه یې خلکو ته وښورول او په لوړ غږ یې وویل: ای د مصر ملته، غوږ ونیسه او زما خبره واوره. زه هورمهب د باز زوی یم چې د مصر بریالیتوب مې په لاس کې دی. د هغو ټولو کسانو سره چې له ما سره په سپېڅلي جنګ کې ګډون کوي، ژمنه کوم چې هغوی ته به تلپاتې ویاړ ور په برخه شي. همدا اوس په سینا صحرا کې د هاتي جنګي ګاډیو حرکت پیل کړی او مخکینی ځواک یې په کوز مصر کې په لوټمار او وژنو بوخت دی. مصر هیڅکله داسې خطره نه ولیدلې او د دغه خطر په پرتله چې نن سبا مصر ګواکي په پخوا وخت کې پر مصر د هکسوس د قبایلو یرغل بې اهمیته دی. د هاتي لښکرې مصر ته رارسېدلي دي او تاسې نه پوهیږئ چې هغوی څومره بېرحمه دي او څه ډول به د مصر د ملت ریښې وچې کړي. کله چې د هاتي عسکر هر ښار ته ورسیږي، هغه به وران کړي. ټولې ښځې او نجونې به اسیران او د ځان وینځې کړي. ټول پاتې نارینه به ړانده کړي چې وکړی شي په ژرندو کې ترې کار واخلي او یا د غوړیو په کارخانو کې پرې ژرندې وګرځوي. ټول ځوان هلکان به اسیران کړي او د مریانو په بازار کې به یې خرڅ کړي. چیرته چې د هاتي د عسکرو ګاډۍ ورسیږي، تر یوه نړیوال کاله به هلته بوټي زرغون نشي. له همدې امله زه اعلان کوم چې باید دغه بېرحمه دښمن په وړاندې دغه سپېڅلی جنګ پیل شي. دغه سپېڅلی جهاد هغه جنګ دی چې موږ یې د خپلو ښځو، بچیانو، لوڼو او هوښیارو نارینه‌وو او د خپلو خدایانو د ساتلو لپاره پیلوو. زه تاسې ته ډاډ درکوم چې کله په خپله خوښه دغه جنګ ته لاړ شئ، نو نه یوازې دا چې د هاتي عسکرو ته به ماتې ورکړو، بلکې سوریه به هم بیرته ترې ونیسو. د پخوا په شان به هر مصری له مصر سره د سوریې له یو ځای کېدا ګټه واخلي او د هر مصري کور به د پخوا په شان له غنمو او د وربشو له اوبو ډک شي. ای د مصر ملته، د کمزورتیا او خوارۍ یوه اوږده پړاو خپلې سپېرې اغېزې پرېښودې او د مصر دښمنان نور هم سپین سترګې شول. دوی له موږ څخه نه یوازې سوریه ونیوه، بلکې اوس نیت لري چې توره خاوره او زموږ خدایان هم راڅخه واخلي. دوی غواړي د آمون او نورو خدایانو کورونه وران کړي او په نیل سیند کې د اوبو پر ځای وینه وبهوي. ترازو یعنی ساعت وایي چې د پاڅېدا، روانېدا او د وینې د بهېدا وخت دی. هر څوک چې په خپله خوښه له ما سره روان شي، یو کندو ډک غنم به ترلاسه کړي او په جنګي غنیمتونو کې به شریک شي. که کوم سړی ونه غواړي چې له ما سره په جنګ کې برخه واخلي، زه به یې په زور د بارونو د لیږدولو لپاره له ځان سره بوزم او که هغوی وغواړي یا ونه غواړي په جنګ کې به برخه واخلي. دوی ته به بیا نه یو کندو غنم ورکول کیږي او نه به په راتلونکي کې جنګي غنیمتونه ورکړل شي. دغه راز به د جنګ په اوږدو کې پر پنډیتوب سربیره زموږ د عسکرو سپکې سپورې هم اوري. زه هیله کوم هر مصری نارینه چې توره یا نیزه چلولی شي باید حرکت وکړي او له ما سره د جنګ ډګر ته لاړ شي. اوس موږ د هغو کسانو د ځیل، سستۍ او غفلت له امله چې مخکې په مصر کې حکومت کاوه هیڅ هم نه لرو. کاختي لکه وږې تمسا په موږ پسې ده، خو که بریالي شو د دې سبب به شي چې غنم، اوربشې او پریمانه فلزات ولرو. هر څوک چې په دې جنګ کې ووژل شي، نیغ په نیغه به لویدیځې نړۍ ته ځي او د مصر خدایان به یې تر قیامته پورې ملاتړ کوي. هر څوک چې ژوندي پاتې شي زموږ د ګټو او بریالیتوبونو شریکان به وي، خو د بریالیتوب لپاره باید ډېره سرښندنه وکړو. د شاهین زوی هورمهب وایي: ای د مصر میرمنو، د غشو لپاره لیندې جوړې کړئ او که د بوټانو تارونه او د حیواناتو کلمې نه لرئ، له خپلو زلفو او ویښتانو څخه لیندې جوړې کړئ. ای د مصر میرمنو، خپل میړونه او بچیان د جنګ ډګر ته واستوئ.
او تاسو یې د مصر نارینه و هر ډول فلز چې لرئ نیزې او غشې ترې جوړې کړئ او له ما سره لاړ شئ چې زه مو په داسې جنګ کې شریکان کړم چې لا یې په نړۍ کې ساری نه دی لیدل شوی. هورمهب وایي په دې جنګ کې ستر فرعونان او ټول خدایان په تیره بیا آمون زموږ ملاتړی دی او موږ به د هاتي لښکرې داسې وځپو چې د تیښتې پر وخت د مخ ګرځولو جرأت ونه کړي. موږ به یې تعقیب کړو او د سینا او سوریې ځمکه به د هغوی په وینو سره کړو چې په وینې سره د مصر حیا بیرته واخلو او بې غیرته یې ووینځو. ای د مصر ملته غوږ ونیسئ. د باز د زوی د راتلونکي جنگ د فاتح او هورمهب خبرې خلاصې شوې. کله چې د هورمهب خبرې خلاصې شوې خپل په وینو سره لاسونه یې ښکته کړل او بیا نغارې ووهل شوې. عسکرو خپلې نیزې په زغرو ووهلې او پښې کلکې پر ځمکه ودربولې. خلکو له ډېره هیجانه چغې کړې او هورمهب په مسکا د خپلې ګاډۍ چلوونکي ته وویل چې روان شي. عسکرو د خلکو په ټولۍ کې هغه ته لار پرانستله خو خلکو همغه راز نارې وهلې. زه په همدې ورځ پوه شوم چې د یو ملت ډله خوشحالي په دې کې ده چې په ګډه چغې ووهي بې له دې چې دلچسپي ولري ولې نارې وهي او د نارو په وخت کې څه وایي. د دې خبرې لامل دا دی چې کله یوه ډله په ګډه نارې وهي ځان مضبوط او پیاوړی احساسوي او تصور کوي چې د یو سپېڅلي ګډ او مشروع هدف لپاره نارې وهي. هورمهب د نیل پر لوري لاړ چې په خپله بیړۍ کې سپور شي او د کوز مصر پر لور روان شي. دی پوهېده چې هلته یې شتون ضروري دی ځکه د هاتي لښکرې تانیس ته رسېدلې وې. زه چې پوهېدم هورمهب به په بیړۍ کې له سپرېدا وروسته سمدستي روان شي هغه ته ورغلم او ومې ویل اخناتون فرعون چې زه یې خاص ډاکټر او د سر سوری کوونکی وم مړ شو. نور سر سوری کوونکي ته اړتیا نه لري نو زه آزاد شوی یم او چیرته چې مې زړه وغواړي هلته تللی شم. له بلې خوا زه نه غواړم چې نور په طبس کې پاتې شم ځکه چې له دې وروسته په طبس کې هیڅ شی ما نشي خوشحالولی. له همدې امله غواړم له تا سره لاړ شم په جنگ کې برخه واخلم او وګورم له هغه جنګ وروسته چې ته له کلونو راهیسې پیلوي د مصر ملت ستا له بریالیتوبه څه استفاده کولی شي. هورمهب وویل زه په جنگ کې ستا ګډون نیک شګون بولم ځکه چې تمه مې نه کوله چې ته به خپلې سوکالۍ ته شا کړې. که څه هم د جنگ په ډګر کې د دښمن د عسکرو د شړلو لپاره ته څه نشې کولی توره او نیزه نشې چلولی خو تکړه ډاکټر یې. زه ستا له طبابته استفاده کولی شم او تصور کوم چې ستا طبي معلومات زما لپاره ګټور ثابتېدلی شي. خو په دې پوه شه چې د هاتي عسکر ډېر بېرحمه دي او د جنگ په ډګر کې ممکن تا ووژني. ومې ویل هورمهبه ما د هغوی هیواد لیدلی دی او د دوی بېرحمي مې د هغوی په هیواد کې دننه لیدلی ده خو د هاتي له عسکرو نه ویرېږم ځکه کله چې یو څوک په ژوند کې د خوشحالۍ هیله نشي کولی هغه نه ډارېږي. هورمهب وویل زما سپاهیان په حق و چې تا ته یې د خبریانو په جنگ کې ابن الحمار لقب درکړ ځکه چې د اوږد غوږې په شان یې نه ډارېږي. په دې وخت کې ماڼوګانو خپل اوږده پاروګان وخوځول بیړۍ روانه شوه او په ساحل کې راټولو شویو کسانو شور او ځواک جوړ کړ. هورمهب هغوی ته وکتل او ژوره ساه یې واخیسته. بیا یې وویل هغه خبرې چې ما مخکې په خپله وینا کې وکړې پر دوی یې ښه اغېز کړی دی. بیا د خپلې کوټې پر لور روان شو او ویې ویل غواړم خپل ککړ لاسونه ووینځم. له دې وروسته چې خپل لاسونه یې په کوټه کې ووینځل بیا یې بوی کړل او ویې ویل زما له لاسونو د وینې بوی لټېده او تر دې مخکې چې زه د سخمت معبد ته لاړ شم نه پوهېدم چې کاهنان نن څوک قرباني کوي. د هغوی دغه کار هم سم و ځکه چې له 40 کلونو راهیسې د هغوی د معبد دروازه نه وه خلاصه شوې او هیله یې کوله چې د معبد د دروازې له پرانیستلو وروسته د جنګ د الهې لپاره په زړه پورې قرباني وکړي. له همدې امله یې د معبد د دروازو تر خلاصولو مخکې له ما وغوښتل چې د هاتي او سوریې څو تنه اسیران هغوی ته وسپارم. کله چې مې واورېدل کاهنانو پر دې ورځ څو تنه د سخمت لپاره قرباني کړي دي زما زنګنونه ورېږدېدل. که څه هم ما په معبد کې د انسان زړونه ولیدل چې هورمهب ته یې ورکړل چې پر محراب یې ټینګ کړي او وینې یې بهر راوځي خو له ځان سره مې فکر کوه او ځان ته مې ډاډ ورکوه چې د انسان زړونه ښایي په داسې ډول چې زه به ترې خبر نه یم کاهنانو ته رسېدلي وي. خو د هورمهب خبرو زما شکونه لرې کړل او پوه شوم چې د سخمت کاهنانو د هاتي او سوریې اسیران په معبد کې وژلي او زړونه یې هورمهب ته ورکړي چې وینه یې د جنګ الهې ته ډالۍ کړي. هورمهب وویل کله چې کاهنانو ماته وویل چې څو تنه اسیران ورکړم نه پوهېدم چې هدف یې څه دی خو کله چې مې د محراب په مخ کې د هغوی زړونه ولیدل حیران شوم.
خو بیا مې سخمت په دې قربانۍ راضي وي او له موږ سره مرسته وکړي، نو زه دې پیښې ته چندانې توجه نه کوم، ځکه اوس موږ د ټولو خدایانو مرستې ته اړتیا لرو، هغه که نارینه دي یا ښځینه. خو په دې هم پوه شه چې زما لپاره د یو زړور عسکر په لاسونو کې یوه خوځېدونکې نیزه او تیره توره له ټولو نارینه او ښځینه خدایانو څخه ډیر برکتونه او ارزښت لري. د دې قربانۍ ارزښت په دې کې دی چې کاهنان راضي شوي او نور به موږ په کراره پرېږدي. کله چې زه د جنگ ډګر ته ځم، د جنگ د جبهې له شا څخه به ډاډه یم او په دې پوهیږم چې د معبد کاهنان به نه خلک پاروي او نه به ستونزې راټوکوي. ما هورمهب ته وویل هغه خبرې چې هغه په اورشلیم کې خپلو عسکرو ته وکړي زما په نظر تر هغو خبرو ښې وي چې نن یې د مصر ملت ته وکړي. هورمهب وویل هغه خبرې چې د جنگ په ډګر کې د عسکرو لپاره کېږي له هغو خبرو سره باید ډیر توپیر ولري چې یو ملت ته کېږي، ځکه چې عسکر په تشو خبرو او وعدو نشو غولولی، په داسې حال کې چې ملت احمق دی او د هر ملت فطري ځانګړتیا همدا حماقت وي. په ډیرو ښکلو او غوره جملو چې زرګونه یې د یوې ټنګې ارزښت نه لري غولیږي، اهمیت ورکوي او تصور کوي چې په دې جملو سره نړۍ بدلولی شي. د دې لپاره چې پوه شي یو ملت څومره احمق دی، یو شاهد درته وړاندې کوم او دلیل یې همدغه وینا ده چې ما نن وکړه. دغه وینا هغه وینا ته ورته ده چې د نړۍ له پیله تر ننه پورې ټولو جنګي مشرانو او خطیبانو د جنگ په پیل کې کړې ده او هیڅ نوی شی پکې نه و. خو ډاډ درکوم چې زما دغه وینا به په ډبره ولیکي او د راتلونکي نسلونو لپاره به پاتې شي، ځکه چې د مصر ملت داسې فکر کوي چې دغه خبرې مخکې چا نه دي کړي. ما خپله وینا کې وویل چې دغه جنگ سپېڅلی دی چې غواړو یرغلګر پرې وشړو. د نړۍ له پیله تر ننه پورې چې کله چا غوښتي جنگ پیل کړي همدا خبره یې کړې ده او په نړۍ کې داسې هیڅ جنگ نشته چې د سپېڅلتیا اړخ ونه لري. ما ویل زموږ هدف باید دا وي چې یرغلګر په شا وتمبوو او اجازه ورنه کړي چې توره خاوره د هغوی لاسته ورشي. د دې لپاره چې ملت وډاروم نو د هاتي خطر مې تر هغه ډیر وښود چې اوس دی. زه نه وایم چې د هاتي د شړلو نیت نه لرم، هغه خبرې چې ما وکړې سمې وې، خو د هاتي شړل زما وروستی هدف نه دی، بلکې اصلي هدف او موخې ته د رسیدا لپاره دا کار راته یوه وسیله ده. زما هدف دا دی چې بریالیتوب ترلاسه کړم او وویاړم، ځکه چې خپله قومنداني ثابته کړم او بیا میرمن باکتامون په غېږ کې ونیسم. زما اصلي هدف دا دی چې د زرګونو مصري او هاتي عسکرو په وژلو سره لوړتیا او ویاړ ترلاسه کړم. ملت ماته د یوه خدای په سترګه وګوري او هیڅکله یوه شهزادګۍ له ما سره واده کولو څخه ډډه ونه کړي، بلکې په اپوټه په دې وویاړي چې زه یې ورور شم. ما وویل دغه جنگ له مصره د دښمن د ایستلو لپاره یو دفاعي او سپېڅلی جنگ دی. هغه وویل خو له دې وروسته چې هاتي مې شاتګ ته اړ کړ سوریه به ونیسم. له سوریې وروسته که وکړی شم ټوله نړۍ به ونیسم. په هغه وخت کې به د دغو جنګونو نوم سپېڅلي جنګونه کېږدم او ملت د فطري حماقت له امله پرې پوره باور کوي. په جنگ کې د خدایانو په مرسته باور نه لرم، ځکه چې خدایان نشي کولی چې ځان وساتي. دا خو لا پرېږده چې په جنگ کې له موږ سره مرسته وکړي. خو نن مې د مصر د ملت پر وړاندې په خپله وینا کې په جنگ کې د بریالیتوب لپاره له خدایانو مرسته وغوښته، ځکه چې پوهیږم د مصر ملت ساده او کم عقل دی او د دې خبرې په اورېدو سره خوشحالیږي. دوی فکر کوي چې خدایان به له موږ سره مرسته وکړي، د هغوی مرسته به په جنگ کې اغیز وکړي. په تیره بیا دا چې له ما خوشحالیږي، ځکه تصور کوي زه هم د هغوی په شان احمق او کم عقل یم چې د خدایانو مرستې ته هیله وکړم. ما نن په خپله وینا کې د راتلونکو ستونزو په هکله چې په دې جنگ کې عسکر زغمي خبرې ونه کړې، ځکه چې د جنگ ستونزې او مشکلات د لمر ختو او لویدو په شان دي. کله چې وخت را ورسیږي په خپله پیدا کیږي او دا اړتیا نشته چې تر هغه مخکې خلک له دې وویروم چې بیا عسکر شي. نن ما خپل یو شمیر کسان د خلکو په منځ کې درولي ول چې د خوشحالۍ نارې وکړي او زما لپاره شور او ځواک جوړ کړي. دغه کار ټولو هغو کسانو کړی چې تر دې مخکې د خلکو لپاره ویناوې کړي دي، ځکه چې ملت دومره ساده او بې شعوره دی چې نه پوهېږي خبرې چې دوی اورېدلې دي سمې دي که نه. بله خبره دا ده چې یو شمیر داسې کسان باید وي چې د خوشحالۍ نارې وکړي چې نور د خبرې پر ښېګڼو یا بدو باندې پوه نشي او هغوی هم د چغې وهونکو تقلید وکړي. سینوها ته چې په دې وخت کې یو اورېدونکی فکر کوي ټول هغه کسان چې زما خبرې اورېدلې دي زما پلویان دي او زما لپاره به هر ډول فداکارۍ ته تیار وي. ومې ویل هورمهبه ته چې وایي د خدایانو په قدرت عقیده نه لري، ته چې وایي د سپېڅلي جنګ کلمه هغه عنوان دی چې تل کارېدلی دی او نوی شی نه دی، ته چې وایي یو ملت احمق او بې شعوره دی
آیا په نړۍ کې داسې شی شته چې ته پرې عقیده ولري؟ هورمهب وخندل او ویې ویل ته ډېر ساده سړی یې، ګنې دغه پوښتنه دې له ما نه کوله ځکه ته پخپله پوهېږې چې زه په څه شي عقیده لرم. سینوهه په دې حقیقت پوه شه چې د نړۍ له پیله تر اوسه پورې او تر هغه وخته چې دا نړۍ وي دغه خبره په یاد ولره چې یو فرعون یا هورمهب یا یو آمی یا یو هریبور په کلي توګه هر هغه کس چې قدرت، ویاړ او شتمني لري یوازې پر یو شی عقیده لري او هغه هم په قدرت، ویاړ او شتمني ده. کله چې یو فرعون یا آمی چې مقام او شتمني لري تا ته ووایي چې په خدایانو عقیده لرم، پوه شه چې دروغ وایي. که تا ته ووایي چې پر ملت عقیده لري، پوه شه چې ستا د غولولو نیت لري. او که درته ووایي چې په یو هیواد او توره خاوره باور او عقیده لري، پوه شه چې هدف یې ستا له سادګۍ او ناپوهۍ څخه د شتمنۍ او قدرت د زیاتېدا لپاره کار اخیستل دي. یو فرعون یا هورمهب له قدرت، شتمنۍ او ویاړ کولو پرته په بل شي عقیده نه لري. آمی او هریبور هم همداسې دي او هر شی چې ووایي یا یې وکړي د قدرت، شتمنۍ او ویاړ د ساتلو یا ترلاسه کولو لپاره یې کوي. خو یو فرعون یا آمی مجبور دی د شتمنۍ او قدرت د ساتلو او زیاتولو لپاره داسې وښیي چې پر خدایانو عقیده لري. د مصر پر ملت باوري دی او توره خاوره د هغوی لپاره د نړۍ تر ټولو سپېڅلې خاوره ده. هغوی مجبور دي داسې وښیي چې ګنې ټول کال د مصر د ملت لپاره کړاو زغمي او هیڅکله نه ویدېږي. په ډوډۍ، شرابو او د اوربشو په اوبو کې سپما کوي چې داسې نشي د دې ملت یو وګړی کوم وخت وږی پاتې شي. په ځوانۍ کې چې لای د قدرت او شتمنۍ خوند نه وي څکلی، ښایي داسې کسان هم وي چې له ځانه پرته پر نورو شیانو هم عقیده ولري. خو کله چې په عمر پاخه شول او پوه شول چې قدرت او شتمني کوم خوند لري، غرور او شهوت انسان آراموي، نو له ځانه پرته پر هر شي باندې عقیده له لاسه ورکوي. کله چې زه ځوان وم له ځانه پرته مې په دوو شیانو عقیده درلوده، یو په خپل باز او بل په دوستۍ باوري وم. خو نن سبا چې په عمر پوخ یم له ځانه پرته په هیڅ شي عقیده نه لرم او پوهیږم هر څه چې کوم باید د شتمنۍ او ویاړونو د زیاتولو لپاره یې وکړم. هر ډول دوستي زما په نظر د قدرت او شتمنۍ د زیاتولو لپاره یو وسیله ده او حتی ښځه هم را باندې نشي ګرانېدی. زه باکتمون هم د دې لپاره غواړم چې تفریح ورسره وکړم او خپل قدرت او ویاړ پرې زیات کړم. سینوهه دغه خبره چې ما تا ته وکړه که فرعون یا بل هر څوک وي خو چې قدرت او شتمني ولري او دروغ نه وایي، نو همدغه خبره به درته وکړي. دغسې هر سړی به درته ووایي چې زه ځان د هر شي په مرکز او چورلي کې ګورم او باوري یم چې د مصر هیواد او ملت زه پخپله یم. زه د دې لپاره د مصر لوړوی غواړم چې ځان لوی او ستر کړم، ځکه د ځان د لویولو لپاره بله لاره نه لرم. باید داسې ملت وي چې پر هغه زما تسلط او قبضه نور هم وګوري او د هغه فلز او نباتي غوړي ترلاسه کړم. په هغه څه چې له ملته یې اخلم یو شمېر کسان اجیران کړم چې تل زما ښېګڼې بیان کړي، پر لوړ غږ زما صفت وکړي چې ملت پوه شي یوازې زه دغه ځانګړتیاوې لرم. دغو خبرو پر ما اغیز ونه کړه او ښایي له دې امله یې اغیز نه وي کړی چې ما په ځوانۍ کې هورمهب لیدلی و. بیا مې د هغه مور و پلار هم ولیدل او متوجه شوم چې که څه هم هورمهب هغوی په اشرافو کې راوستي ول، خو د خوشیو بدبوی ترې لټېده. دغه ډول خبرې د هورمهب په شان د یو چا له خولې راته بې انډوله ښکارېدې. فکر مې کوو چې که یو اشرف زاده او فرعون دغه خبرې وکړي، ښایي له هغه سره خوند وکړي. خو د هورمهب په شان سړي له خولې دغه ډول خبرې غورو او چټیاتو ته ورته ښکارېدې.